د مهم خبرونو سر ټکی سلامونو ستړي مې سید شپې د اتو بجو خبرونو ته خراغلاس نن شنبه د خبرګولې ولسمو د 2040م زګدیس کال د جون لومړۍ نیټه ده. دا هم بشپړ خبرونه. د ننګرهار په مومندري ولسوالۍ کې په سیند کې د یوې کښتۍ د ډوبېدو له امله د ښځو او ماشومانو په ګډون شل تنه مړه شوي دي. د ننګرهار د اطلاعاتو او کلتور ریاست وایي چې په دې کښتۍ کې 15 تنه سپرلۍ سپاره وه چې شل تنه یې مړه او 15 نور ژغورل شوي دي. د مومندري چارواکو ویلي چې له سیند څخه یې د 50 کسانو مړي راویستي او د نورو کسانو د موندلو لپاره هڅې روانې دي. جزئیات یې په دې رپورټ کې. بسم الله الرحمن الرحیم. نن سهار 9:30 د مومندري ولسوالۍ مربوط باسول بیلی سیمه کې یوه کښتۍ یو بوډ بکړې ده چې متاسفانه په دې کې سپاره ټول سورلۍ هغه په سیند باندې لاهو شوي او د ژغورنې په عملیاتو کې تر اوسه پورې د باسول ولسوالۍ د دې سیمه ییز روغتون ته 10 تنه زخمیان راوړل شوي. همدارنګه کم تشفق جسدونه یولس کسانو تدابیر ته وشو. هغه درې کسانو حالت وخیم وو، هغه ستامې ته ریفر کړ او موږ خپل امبولانسونه په 8:30 خپل د پیښې ساحې ته ولېږل. د هغوی نه ټول موږ ته چا کم کسان متضرر شوي وو هغه موږ ته راوړل شوي دي. چون دې کښتۍ ظرفیت هم کم و خو د مشکلاتو له وجې موږ کې ډېر کسان راکېناستلو، هر یو ځان رسی خپل هدف ته. نو دغه بره ساحه چې ګورئ دې نیمی سیند ته چې راورسېدلو د جنریټر اوبه تېرې کړلې او د اوبو تېرېدو نه بس ګل شو، چې ګل شو بس خلکو شورس ډېر څه همداسې کښتۍ ننوته. اوبه داسې هم راواوختې، داسې هم راواوختلې او چې دې بلې ته راورسېدو همداسې کښتۍ ننوتله. د اسلامي مراتویان په پاکستان کې پرچنی وګړو د وروستي برید په اړه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د سرګندونو په غبرګون کې زیاته کړې چې دا مسله له افغانستان سره هیڅ تړاو نه لري او پاکستان باید د خپلو وګړو امنیت تامین کړي. تر دې مخکې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست حکومت څخه د دغې پیښې د عاملینو د پیژندلو غوښتنه کړې وه. د کابل او بیجنګ ترمنځ د بېباورۍ رامنځته کولو لپاره د اسلام آباد هڅې. د اسلامي امارت ویان ذبیالله مجاهد په پاکستان کې پر چینایي وګړو د برید اړوند د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت د څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې دا مسله په افغانانو پورې تړاو نه لري. ښاغلی مجاهد وایي چې کابل د اسلام آباد اړیکو لپاره خپل ټول کوښښونه کړي دي، خو د افغانستان پر وړاندې د پاکستان ادعا بې بنسټه ده او د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو خرابېدو لامل کېدلی شي. خب اختر بهبود روابط تمام تلاش های خود کرده ایم، ولی متاسفانه ایراد کردن اتهامات به مورد و بیجا هیچ در طرف دوام نکرده و روابط هر دو کشور متاسفانه خط شتار نیست. در پاکستان کدام حادثه میشه ای نباید ربط داده شود به افغانستان و ضعف نیروهای امنیتی آن کشور ملامتی افغانا باشه. هر صورت آنها باید خودشان در کشور خود به موضوعات امنیتی را متوجه باشند. افغانستان در این قضیه ها ربط نداره و افغانستان نمیخواهد هیچ کشور
له دې وړاندې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره د برید له افغان حکومت سره شریک او د پیښې د عاملینو د پیژندلو غوښتونکي شول. اگر میخواهند بدانند که ملامت و سلامت کیست و تی تی پی در کجاست، بهتر است که از طریق میکانیزم های بین المللی به موضوع رسیدگی صورت گیرد. پلیس انترپول در این قسمت میتواند نقش خیلی مؤثر و ارزنده ایفا نماید. په همدې حال کې یو شمېر سیاسي شنونکي وایي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د شخړو حل لپاره د دواړو هیوادونو ترمنځ د معلوماتو شریکول ګټور بولي. با توجه به پس منظر اختلافات بین پاکستان و افغانستان که از سالهای متمادی به این طرف جریان داره و این یک مداخله سطحی کشور پاکستان در امور افغانستان پنداشته می شود، اما امروز برعکس اونا خواهان عاملین قتل چینایی ها که در داخل خاک پاکستان ای واقع رخ داده. دا بریدی خیبر پختونخوا په بشام سیمه کې رامنځته شوه چې په پایله کې د 15 چینایي انجینرانو په ګډون یو پاکستانی وګړی وژل شول. له دې سره پاکستانی چارواکي دا کوي چې دا برید په افغانستان کې پلان شوی و، خو اسلامي امارت وایي چې د افغانستان خاوره به د هیڅ کوم هیواد پر ضد ونه کارول شي. د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي ویلي چې پر افغانستان د اسلامي امارت قاطع واکمني د روسیې لپاره مهمه ده او په دغې باد کې بې ثباتي به په ټوله سیمه کې منفي پایلې ولري. له بلې خوا د روسیې د دفاع وزیر د افغانستان وضعیت د منځنۍ آسیا د نامنوی اصلي لامل ګڼي او د افغانستان او تاجکستان ترمنځ پر پوله د امنیت ټینګښت اړین بللی، خو اسلامي امارت په پرله پسې ډول د هیواد حاکمیت خبره کوي او په افغانستان کې د ترهګرو ډلو شتون ردوي. روسیا علایق خاص اقتصادی، سیاسی و نظامی به افغانستان داره و روسیا هم اهداف خود دنبال میکنه تا که از راه تعامل، تفاهم و مذاکره به افغانستان به او اهداف خود برسه. بنان کوشش داره که حکومت افغانستان برسمه شناخته شده و از لیست سیاه برای و بنان روسا نمیخواد که از میدان رقابت افغانستان کنار برند و در رقابت های سیاسی، نظامی و امنیتی میدان افغانستان میخواهند با امریکا و متحدینشان حضور داشته باشند. د کار او ټولنیز چارو وزارت د مسلکي زده کړو په برخه کې له شپږو میلیونو نړیوالو بنسټونو سره د څه باندې 8 میلیونه ډالرو په ارزښت تفاهم لیکونه لاسلیک کړل. د دغه وزارت چارواکي وایي چې د دغه تفاهم لیکونو په لاسلیک سره به په افغانستان کې څه باندې 15,000 کسانو ته د کار زمینه برابر سي. شپږو ملي او بین المللي موسسو سره د 8.1 میلیون ډالرو په ارزښت، یعنی چې معادل یې 642 میلیونه افغانۍ کېږي، 8 هوکړې لیکونه امضا شوي چې د هیواد په 11 ولایتونو یعنی کابل، بلخ، بامیان، تخار، کندوز، غزنی، بغلان، سمنګان، پروان، بدخشان او جوزجان کې تطبیقیږي.
ما مؤسسات ملی یا بین المللی که در کشور کار میکنیم وظیفه خود دانستیم که تا دوش با دوش با مسئولین وزارت محترم کار امور اجتماعی و دیگه مسئولین لااقل یک اندازه کار کرده تانسته باشیم که تا هموطنان خود را در ایسای عرفه های اینا را بلندتر برده تا بتانن که رفته رفته صاحب بعضی شغل خوبتر بهتر چی در سطح کشور و یا چی در سطح بین المللی شوند انشاءالله. د ملګر ملتونو د خوړو او کرنې ادارې په راپور کې ویلي چې د افغانستان 28% خلک په بیړني توګه د خوړو له بحران سره مخ دي. د دغه سازمان د خبر پاڼې پر بنسټ په افغانستان کې د کرنیز سکتور پراختیا د دغه هیواد په ځان بسیا کېدو کې مرسته کولی سي. د ادارې تر دې مخکې اعلان کړی و چې په افغانستان کې 3 میلیونه ماشومان له خوارځواکۍ سره مخ دي او یوازې 1/3 ماشومانو سره مرسته سوې ده. و مسئولیت اقتصادی و مسئولیت شغلی اونا باید کار بکنن، پروژه های زیر ساختای که برای اقتصاد افغانستان و برای رشد تولید ناخالص داخلی افغانستان و برای پیشرفت عاملین جی دی پی که صنعت زراعت و ارائه خدمات است، در این مورد باید نهادهای کمک رسان و امارت اسلامی باید تلاش های خود را معطوف بدارند. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمیشنرې مشر اعلان وکړ چې په نړۍ کې لا 144 میلیونه ډیر کسان بې ځایه سوي دي. د دغه سازمان د راپورونو له مخې له اوکراین او سوریې وروسته افغانستان په نړۍ کې درېیم هیواد دی چې د بې ځایه سوو تر ټولو ډیر شمیر لري او لامل یې جګړه، تاوتریخوالی او ځورونه په ګوته سوې ده. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرې مشر اعلان وکړ چې په نړۍ کې لا 144 میلیونه ډیر کسان بې ځایه شوي دي. د ملګرو ملتونو د راپور له مخې له اوکراین او سوریه وروسته افغانستان په نړۍ کې دریم هیواد دی چې د بې ځایه شویو تر ټولو ډیر شمیر لري چې لامل یې جګړه، تاوتریخوالی او ځورونې بلل کیږي. د نړیوالو قوانینو په رعایتولو کې پاتې راتلل د دې لامل شوي چې د ملکي وګړو مرګ ژوبله په چټکۍ سره زیاته شي او زرګونه کسان له بېلابېلو سیمو وتښتي. ښاغلي ګراندي د کوم ځانګړي هیواد نوم وانخیست خو ټینګار یې وکړ چې هیوادونه د خپلو اتباعو د بې ځایه کېدو د لاملونو په مخنیوي کې پاتې راغلي دي. باید سازوکار اساسی برای مهاجرین برگشت داده شده طرح‌ریزی گردد تا این مهاجرین حداقل در زمینه‌های اسکان و مصارف روزانهشان دچار چالش نگردند. د ملګرو ملتونو دغه چارواکي ویلي چې تر اوسه له اوکراین څخه شاوخوا 6 میلیونه، په سودان کې له 9 میلیونه ډیر او په میانمار کې 3 میلیونه کسان له خپلو هیوادونو وتلي او بېکوره شوي دي. آقای فیلیپو گراندی رئیس کمیسیون عالی پناهندگان سازمان ملل متحد اعلان کردند که بیش از 114 میلیون نفر در جهان نیز به دلیل جنگ، خشونت و آزار و اذیت آواره شدند و همچنین بیش از 6 میلیون نفر از کشور اوکراین، 3 میلیون نفر از کشور میانمار، بیشتر از 9 میلیون نفر از کشور سودان و 5 میلیون نفر از کشورهای همسایه نیز می باشند. د یادونه وړ ده چې په دې احصایه کې کډوال، پناه غوښتونکي، داخلي بې ځایه شوي او نور هغه کسان شامل دي چې نړیوال ملاتړ ته اړتیا لري. ایران او پاکستان په یوه شپه کې له 200 څخه زیات افغان کډوالې کورنۍ په زور او خپله خواښه راستنې کړي دي. د رپورټونو پر بنسټ 220 تنه افغان کډوالې کورنۍ له ایران او پاکستان څخه د ننګرهار، قندهار، نیمروز او د هرات ولایتونو له سرحدي لارو څخه هیواد ته راستنې شوي دي.
همدارنګه په ډیره بهرنۍ هیوادونو کې چې په دې ورسته کې افغانان هلته په کار بوخت دي، ډیره دوی په غیر قانوني توګه یاد هیوادونه تتللی دي. د افغانستان اسلامي امارت د کار او ټولنیزو چارو وزارت په دې هڅه کې ده چې دغه هیوادوالو د قانونی کولو لپاره له مختلفو هیوادونو سره خبرې اترې ولري او د یو تفاهم پر اساس باندې د دوی کار هلته قانوني کار وګرځي، چې په دې وروستیو کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرست وزیر مهاجرین افغانستانی که به کشور باز میگردند با چالش ها و مشکلات های بسیار روبرو می شوند. یکی از مهمترین مشکلات ها بیکاری و فقدان فرصت های شغلی است که زندگی را به آنها نیز دشوار می سازد و در این میان دفترها و سازمان های مختلف تلاش می کنند تا بتوانند به مهاجرین کمک کنند و این سازمان ها خدمات متنوعی از جمله آموزش و مهارت های شغلی، مشاوره و مشاوره های حقوقی، حمایت مالی نیز می کنند تا که مهاجرین بتوانند با مشکلاتی که صدرهایشان بهتر مقابله کنند. و سمرزو دیوات شمال ته اسلامی امارت په یو نوی اقدام کې هغه رسنۍ چې د مالیاتو له ورکړې زیات عاید نه لري مستثنا کړي او فعالیت یې د نورو دریو کلونو لپاره هم وغځوه. د اطلاعاتو کلتور سرپرست وزیر جوز جان ته په خپل سفر کې دغه څرګندونې کړي دي. په ورته وخت کې د رسنۍ مسؤلین دغه اقدام د هیواد د مطبوعاتو او رسنۍ د ملاتړ لپاره یو مثبت ګام بولي. تیر ورځ د اسلامي امارت مشرتابه علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله یو فرمان صادر کړی د مالیې د کمښت په اړه باندې، چې د هر چا کاروبار تر 2 میلیون افغانۍ پورې وي هغه څه مالیه معافه ده. موږ به کوشش وکړو د دې فرمانه څخه په استفاده باندې که چیرې د رسنیو دپاره هغه رسنۍ چې دوی عواید نه لري د کاله 2 میلیونه شاوخوا واقعاً د خوش خبرې د زموږ لپاره به خصوص د ټول رسنۍ لپاره به خصوص د هغه رسنۍ لپاره چې هغه خصوصي رسنۍ وي لکه د پیم راډوګان والا لپاره چې د هغوی اقتصادي حالت دومره په ښه حالت کې نه ده چې دوی یا بلبرق په مخ باندې په هغه باندې ادا کړي یا نور خپل مصارف په هغه باندې ادا کړي. دا یو بهترین زیری دی د رسنۍ لپاره. مشکلات عمده ما مشکلات اقتصادی هست که عموما رسانه های ما فعلا دست پنجه نرم میکنه. اگر این حل شد به هر موضوعی که باشه این حل شد خیلی خوب میشه. از لحاظ اقتصادی رسانه های محلی مخصوصا بسیار رنج میبرن و ما یک سلسله مشکلاتی که در قسمت تمدید جواز های این رسانه ها وجود داشته با ایشان شریک ساختیم و اونا هم وعده دادن که در قسمت بررسی های صورت بگیره و همراه ما همکاری صورت بگیره. جای خوشحالی است که این جواز ها ارزان شده حق تمدیدش. البته پیشنهاد های صورت گرفت در رابطه با اطلاع‌رسانی به موقع و چالش هایی که خبرنگاران امروز دارن باید به او پاسخدهی صورت بگیره و گفته هایی هم که موین صاحب داشتن گفتن صندوق را به حمایت از خبرنگارا ایجاد میکنن تا در کار رسانه‌ای و موارد مهمی که در زندگی اونا اتفاق میفته از این صندوق مصرف صورت بگیره که یک اقدام نیک است که باید هزی همه جانبه حمایت شود و ایجاد این صندوق میتونه تأثیرات مثبت را در جامعه خبرنگاری خلق بکنه. بیشتر روی قیمت بودن جوازها، مسائلی که بلای برقشان خیلی بالا میاد و یک سلسله مشکلاتی که در روند تسریع اطلاع رسانی مشکل پیش میاره در این رابطه حرف زدن.
د جمعې په ورځ د امریکا ولسمشر جو بایدن د اسرائیل لخوا د غزې په جګړه کې د اسرائیلو د یرغمل سوو بندیانو د خوشي کولو په بدل کې د اوربند د درې پړاو طرحې وړاندیز وکړ او ویویل د دې جګړې د پای ته رسېدو وخت رارسېدلی. له بلوري متحده ایالاتو اوکراین ته اجازه ورکړې چې د روسیې پر خاوره په محدودو بریدونو کې امریکایي وسلې وکاروي. سینن راپور ورکړی چې د متحده ایالاتونو ولسمشر جو بایدن تېره اونۍ اوکراین ته دا اجازه ورکړې ده. په دې اړه نور جزئیات په دې خبري کڅوړه کې. او په پای کې خپل ټول خبري او تخنیکی افغاران څخه مننه زموږ روانه خبري ټولګه په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا د خدای پامان.